Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Science Academy channel. نن زما first lecture دی په MS Excel باندې. What is Microsoft Excel? Basically Microsoft Excel چې کوم دی دا یو spreadsheet سافټویر دی چې دا موږ له هیلپ راکوي په ډیټا ارګنایزیشن کې. spreadsheet مطلب دا دی چې Excel چې کوم دی دا spread شوی دی in the form of rows and columns. ډیټا ارګنایزیشن مطلب دا دی چې group of similar data موږ راواخلو او دا په مختلفو categories کې ډیوایډ کو. د دې نه بعد به موږ راشو د ایکسل فیچرز ته. نمبر فرست ډیټا ارګنایزیشن، نمبر 2 فارمولا اینڈ فنکشنز، نمبر 3 چارټ اینڈ گرافز ایټسټرا. د دې نه بعد موږ راځو ایم ایس ایکسل شیټ طرف ته. موږ ته چې په دې سکرین دا کم پیج ښکاري دې ته اصل کې وایي ایم ایس ایکسل شیټ. او کله چې دا شیټ د دوو نه زیات رایوځای شي دا موږ څه جوړوي یو ورک بک. اوس راځو سیل طرف ته. سیل چې کوم دی اولنۍ خبره دا ده چې په ایم ایس ایکسل په دې شیټ کې چې دا کم ریکټینګولر باکس ښکاري دې ته اصل کې مونږ وایو سیل. د دې سیل په کار څه په دې کې به موږ مختلف قسم ډیټا انټر کوو، فنکشنز به پکې انټر کوو، فارمولې به پکې لیکو. بل راځو نمبر اف سیل. په یو شیټ کې د نمبر اف سیل څومره دي؟ نو په یو شیټ کې د نمبر اف سیل دي 17 ارب 17 کرول 96 لیک 69,184. دا په یو شیټ کې د سیل تعداد دی. د دې نه بعد راځو ټیبس طرف ته چې ټیبس څه ته وایي. په ایم ایس ایکسل په دې پیج کې چې په ټاپ باندې دا کم آپشنز ښکاري انسرټ، هوم، لی آوټ ایټسټرا، دا کم آپشن چې دي دې ته اصل کې وایي ټیبس. او کله چې دا ټیبس رایوځای شي نو دا موږ څه جوړی رایبن. سو رایبن موږ څه جوړی. اوس راځو روز څه ته وایي او کالم. هاریزنټل لاین په دې ایکسل کې چې کوم هاریزنټل لاین دا سیل جوړی نو دې ته اصل کې وایي روز. او په یو شیټ کې به د روز تعداد څومره 10,48,576. نمبر اف کالم څه ته وایي؟ کالم څه ته وایي؟ کوم ورټیکل لاین چې کوم دی په ایم ایس ایکسل په شیټ کې دغه ورټیکل لاین ته وایي کالم. اوس په یو شیټ کې به د کالم تعداد څومره نو په یو شیټ کې به موږ سره د کالم تعداد دي 16,384. دا به موږ سره په یو شیټ کې د کالم تعداد دي. دا و زمونږ اولنی لیکچر د ایکسل سیمپل انټروډکشن. د دې نه بعد به انشاءالله مونږ وایو انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې مونږ وایو ایم ایس ایکسل فارمولا 1 by 1 او د هغې ایکسپلینیشن. تھینک یو سو مچ.